سلامونه او خیچ عزیز به حضرت ما تاسو ته ټولنیوز المره تودی خبری خبرونه لیدونکو است. د جرمنی د بهرنیو چارو وزیر وستروېل د افغانستان د تماس د ډلې په غونډه کې پر افغان حکومت غږ وکړ چې د سیاسي اصلاحاتو لپاره هڅې وکړي. په دې نړیواله ډله کې چې د راتلونکي لپاره د ډیموکراسۍ لور ته د افغانستان سفر څاري تر 500 زیاتو هیوادونو برخه درلوده. د غونډې برخوالو د پراخو سیاسي هلو ځلو غوښتنه وکړه څو په جګړه کې ښکېلې خواوې سره پخلا شي. د دغه هیواد بهرنیو چارو وزیر وستروېل د اداري فساد پر ضد د کلکو اقداماتو د ښځو او لږکیو د حقونو د خوندیتوب او دغه راز راتلونکی کال د ولسمشرۍ د شفافو او عادلانه انتخاباتو د ترسره کېدو غوښتنه وکړه. د افغانستان د تماس د ډلې د غونډې برخوالو د افغانستان د مدني ټولنې پر جوړولو ټینګار وکړ او په حکومت کې ښه مدیریت ضروري وباله. د افغانستان د تماس د ډلې په وروستۍ اعلامیه کې افغانان هڅول شوي چې د سیاسي پخلاینې بهیر ته دوام ورکړي. دوستانو زموږ بحث همدې موضوع ته ځانګړی شوی. زموږ سره په دې بحث کې میلمانه دي د پوځي چارو کارپو جنرال زلمی وردک، د سیاسي چارو کارپو ډاکټر کمال سادات او د افغانستان د قومونو پیوستون شورا مرستیال ظاهر اوریاخیل. تاسو ښه راغلاست، خوړم ته بخیر راغلی. وایزو جنرال صاحب، تاسو ته ستاسو په نظر باندې د جرمني د بهرنیو چارو وزیر دغه پیام چې دی اوس دغه پیام دوی ورکړی دی د افغانستان اعتماد ډلې په دغه غونډه کې دا خبره کړې ده او دوی په افغان حکومت غږ کړی چې د سیاسي اصلاحاتو لپاره هڅې وکړي. دا خبر نننۍ خبره نه ده، موږ او تاسو په جریان کې استو چې کله د حامد کرزی 2000 لپاره د افغانستان ولسمشر هم شو، د امریکې ولسمشر ته هغه ور پیغام ورکړ چې په شپږو میاشتو کې به د اداري فساد ورکړي چې په دغه ناسته کې هم اداري فساد په اړه خبرې شوې دي. تر کومه ځایه پورې په تېرو کې هغه کومې خبرې چې شوې ژمنې چې افغان حکومت ورسره کړې هغه څومره د عمل جامه ورغوستي، او تر کومه ځایه پورې په اوس په لسو میاشتو کې افغان حکومت وتوانېږي واقعا چې یو ښه مدیریت او اداري فساد ورکړي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. تر ټولو نه مخکې تاسو درنو ولمنو ته تاسلیزم کارکونکو د افغانستان دردیدلې او د اورېدلې ملت ته خپلې نیکې هیلې او سلامونه وړاندې کوم. سادات صاحب، د یولس کاله کېږي چې موږ بار بار د بهرنیو دوستانو لخوا همدا نارې او همدا چیغې موږ اورو. اول تاسو ګورئ چې په دغه یولسو کالو کې دوی تشخیص ونه شوی کړی چې په افغانستان کې هغه اصلي اهلیت کسان څوک دي، ځکه چې په دې یولسو کالو کې په افغانستان کې ملي څیرې یا په اصطلاح هغه شخصیتونو خپل امتحان ورکړی چې دوی په حکومت کې وو. هغه وخت چې په حکومت کې وو د حکومت نارې ویلې، اوس چې د حکومت نه بهر دي دوی د حکومت پر ضد باندې نارې وایي، دوی هم امتحان ورکړی. دغه ستونزه په افغان حکومت کې ده او که نه په نړیوالو کې؟ څیرې باید افغان حکومت پېژندلې وای تر څو د ښه افغانستان لپاره ښه مدیریت لپاره کار وکړي. بالکل، دا ستونزه اصلا په بهرنیانو دوستانو کې ده، ځکه چې تاسو ته بهتره معلومه ده چې په یولسو کالو کې افغانستان ته دومره پیسې د تحریری د نگانه یا د خولې د نگانه دومره راغلی دی چې حتی که د $200 ته سر په سر کې ټول افغانستان په فرش کېدو لکه قالین اوندې. هم متاسفانه چې 15% یې بیرته بهرنیان خپل ملکو ته یوړي، 15% لس فیصده یې چورو چپاولګر ته په لاس کې ولویدي، هغه 15% هم په داسې هغه باندې نه دي مصرف شوي چې افغانستان ته کومه ګټه رسولي. تاسو بهتره کوم تاسیسات چې د دوی د خانه د بهرنیو د کومکو په اساس باندې جوړ شوي دي په خپله په خپلو سترګو باندې ویني. خو دلته د افغان حکومت د جذب قوت من ضعیفه ده، کله چې مثلا مرستې راځي هغلته چې افغان حکومت د دې ظرفیت ونه لري چې دغه مرستې څه رقم جذب کړي، په کومو لارو باندې مصرف کړي، او د افغانستان وضعیت هم په کتو سره چې یعنې دغه مرستې چې اوس د افغان حکومت سره شوي که دو لحظه چند نوری هم وشی دلتا دیده دی مصرف دی پاره، یعنی لومنی تو بونه هر دیر زیادی داده نشه چرای با اقا کتگوری که چی یا و دو او دره هر چی چوز پرس بانه کار رو که اقل لومنی تو بونه. بلکل گوره ما عرض داده سادات سب چه ده حکومت هم ده بحرانیان ده خانه جور شوه دی کلا چه ببون که فیصله وشوه دی به حکومت سر برا ببون که و تاکل شده ده بحرانیان ده خانه تاکل شوه دی. دغه دوه انتخابات هم چې په افغانستان کې د ریاست جمهوري شوي دي په تاسو بهتره معلومه ده چې اول انتخابات درست و چې خلکو ګډون وکړي، مګر په دوام انتخابات کې خلکو درک نه درلودې درغلۍ و د خارجیانو د خانه بیرته جناب رئیس جمهور شو. که چیرې په واقعا د افغانستان د تودو یا د افغانستان د ملت د خانه داسې یو ټیم حکومت جوړ شوی وای چې په دې وطن یې زړه سوی وای دغه سوالات من ته نه راتلله. که نه نو د اوس هم باز سیاسي بازیانې دي چې په افغانستان کې کېږي.
تاسو ګورئ چې حکومت په 11 کالو کې دومره ونه شوای کړی چې فساد اداري نه ځان خلاص کړي، د قاچاقو نه ځان خلاص کړي، په اصطلاح د بدنامترین نورو نومو نه ځان خلاص کړي. په دې لسو 11 میاشتو کې به دا زمینه به دې ته برابره کړی شي چې په افغانستان کې به بالکل یو شفاف حکومت منته راشي، یو شفاف انتخابات به په آینده کې منته راشي. دا د امکان نه ډېره لرې خبره ده. خپله اوس د افغانستان حکومت نړیوالو ته دغه وعده ورکوي چې راتلونکي انتخابات به موږ شفاف ډول ترسره کړو. په همدغې ناسته کې چې د افغانستان تمال ډلې غونډه وه، په دې کې د افغانستان د بهرنیو چارو مرستیال وزیر ویلي دي چې د ولسمشر انتخابات به شفاف او عادلانه ترسره کیږي، او دوی ته ډاډ ورکړی چې تاسو درکه ستاسو تشویش مه کوئ. اوسنی شرایط ته په کتو سره، اوسنی امکاناتو ته په کتو سره، څه ډول کولی شفاف انتخابات ترسره کړي؟ خو دغه موضوع که چېرې د هغې سره شریک کړي، امکان دې شته د هغې څخه د حل لارې چارې وغواړي چې دلته د افغانستان انتخابات شفافګوره. شفاف انتخابات سادات صاحب هلته من سره راتلی چې د افغانستان ملت انتخاباتو ته په اصطلاح علاقه ولري، دوی لاړ شي په انتخاباتو کې برخه واخلي. تاسو ته بهتره معلومه ده چې 15% په افغانستان په بعضو ولایتو او ولسوالیو کې اور بند دی، هلته خلک د کوره راوتلی نه شي، په انتخاباتو کې شرکت نه شي کړی. په دې اساس باندې د انتخابات چې کوم انتخابات کېږي شفاف انتخابات به نه وي. په دوهم انتخابات کې هم خارجیان هم دغه نارې ویلې چې کومکونه مرستې مو ورکوو، انتخابات باید شفاف وي. انتخابات چیرې شفاف وو؟ چیرې خلک راوتل چې خلکو رایه ورکړي وي؟ هماغه صندوقونه را ډک شول، پوه شوې که نه؟ په خپله امریکا لوړپوړي چارواکو وویل چې کرزی موږ کامیاب کړی، کرزی ناکامه و، پوه شوې که نه؟ موږ به په هغه کې درغلی وکړي، موږ به بېرته دی رسی جمهور کړو. نو اصل اساسي خبره په دې باندې ده چې ټول شی مربوط په ملت افغانستان باندې دي. تر څو چې ملت افغانستان خپل اساسي هغه نقطې ته متوجه نه شي چې د دې وطن عزت دی، موږ عزت دی، د دې وطن بدنامي دی، موږ بدنامي ده، که د دې وطن تباهي وي موږ تباهي، او که تن چیرې دا وطن آباد وي په هره نقطه د دنیا کې به موږ عزت هم لرو، موږ به آباده وو. ډېره مننه کوم، انشاءالله بېرته سره ګرځم. جناب صاحب، ډاکټر صاحب، تاسو څه فکر کوئ د افغانستان اعتماد ډلې دغه غونډه کې چې د جمعي بهرنیو چارو وزیر دغه پیغام څه ډول ارزوئ چې دوی بیا هم په افغان حکومت باندې غږ کوي چې د سیاسي اصلاحاتو لپاره باید افغان حکومت هڅې وکړي؟ په تېرو لس یا اولس کلونو کې څومره سیاسي اصلاحاتو دپاره ستاسو په نظر باندې کار شوی دی، او تر کومه ځای پورې واقعا دلته اوس د عامو وګړو په ټوله کې د ملت د عامه پوهاوي کومې کچې ته رسېدلی؟ دا ډول ملي پروسو څخه دوی څومره ملاتړ لري؟ بسم الله الرحمن الرحیم. زبی صاحب، تاسو مېلمانه او قدرمن لیدونکي دې ستړي مه شي. لومړی غواړم چې په اصلاحاتو باندې رڼا واچوم، دا چې اصلاحات کوم دي او په څه معنی. ګورئ، اصلاحات ډیر دی، خو شارټ کټ کې په لنډ ډول په څو اصلاحاتو خبرې کوو. لومړی دا چې سیاسي اصلاحات، دوهم اداري اصلاحات، همداشان بشري حقوقي اصلاحات، ورپسې راتېر شه اجتماعي اصلاحات. هم په یوه جامعه کې د یوې جامعې، د یوې ادارې، د حکومت د کامیابۍ او د ناکامۍ سبب ګرځي. لومړی په سیاسي اصلاحاتو باندې خبرې کوو. زبی صاحب، دلته په افغانستان کې چې کوم سیاسي ګوندونه دي، په هغې کې هغه سیاسي اصلاحات یا په هغې کې هغه سیاسي قوانین چې دي، یا څنګه چې یو ګوند یو سیاستمدار خپل سیاسي کړه وړه وکړي، هغه یو څه کمزوري دي. دلته په افغانستان کې اکثره د سیاسي ګوندونه چې دي هغه جنګي تنظیم ګوندونه دي، اني تر ډیره یې په ټوپک باندې تکیه کړې ده، تر ډیره خپل سیاست د ټوپک یا د ټوپک د شپلۍ په خولي باندې چلولی دی، یا په لنډ ډول زبی صاحب دوی له زور نه کار اخیستلی دی، د بل په بربدۍ کې خپله کامیابي لټولې ده. هغه څوک چې دوی سره ولاړ وو، د هغوی د وینو سره یې هم خیانت کړی دی. ولې؟ څنګه؟ داسې ځینې کسانو په افغانستان کې نیم دې خوا ورته ودرېدل، نیم هغې خوا ورته ودرېدل، دا په خپل منځ کې افغانان سره ووژل. هغوی ورته ویل چې راشئ، کله به چې دوی د جنگ جبهو ته رابلل، ډېر په مینه محبت به دوی کورونو ته ورتلل، په مینه محبت به یې جنګونو ته دعوت کول. خو زبی صاحب، اوس د هغوی کونډې رنډې یتیمان تاسو په خپلو سترګو په ښارونو بازارونو کې ګورئ چې څه حالات دی. دا په افغانستان کې هغه سیاست چې باید وچلېږي نه دی چلېږلی. خو دا د ګوندونو خبره را هماغه ګوندونه دي. زبی صاحب چې اوس په سیاست کې ګوتې وهي، اوس غواړي چې زنونه کندید کړي، د ارګ هغه کنډوالو ته زنونه ورسوي. رښتیا چې ارګ کنډوالې دي، خو په سیاسي لحاظ لوړ ځای دی. نو
مونږ داسې سیاسي اصلاحاتو ته اړتیا لرو چې هغه څوک چې توپک خوښوي، هغه څوک چې د توپک له لارې سیاست باندې ځان مخکې کوي، په سیاست کې ځان مخکې کوي، هغه مونږ هغې مخالف یو. نو دلته باید داسې سیاسي اصلاحات رامنځته شي چې څوک غواړي چې په سیاست کې لاس ووهي، سیاستمدار شي، هغه باید د سیاست چې کوم قوانین دي هغه به مخ په وړاندې بوزي. هغې سره د امکانات نشته سیاسي اصلاحاتو، ځکه تاسو چې اشاره وکړه شته ټیم ته، تاسو اشاره وکړه چې دی اوس هم هغه کسان وو چې په درې څلور لسیزې یو بل سره ډېره مې هدف دا دی ډېره مې هدف دا دی ځینې کسان په کې شته دي چې هغه سیاست کوي، خو هغه د سیاست څه رولز قوانین چې دي په هغې باندې قدم دي، خو هغه کمزوري دي. زبي صاحب، ګورئ، داسې سیاسي ګوندونو ته مونږ اړتیا لرو چې هغه د افغانستان کونج کونج ته رسېدلی وي، نه یوازې دا چې هغه په یوه سند پورې، په یوه قوم پورې تړلی وي. ګورئ، دلته سیاسي ګوندونه بیخي پراخه دي، خو دلته د سیاسي ګوندونو هغه سیاسي یووالی کمزوری دی. چې سیاسي یووالی کمزوری شو، دوی هغه د دوی هغه سیاسي مفکوره کمزوري ده. دلته ځینې داسې مسایل دي چې دا د افغانستان ملي ګټې خوندي کوي، هم د افغانستان ملي ګټې تر خطر لاندې راولي. هغه سیاسي ګوندونه قرار ناست وي. ولې ناست وي؟ تاسو حکومت سره خبرې وکړئ، حکومت د لاغوی سره خبرې وکړي، تر څو سیاسي ګوندونه ناسته سره وکړي، د افغانستان د آینده سره جوړ کړي. مهم موضوعات کې حکومت سره همدا سیاسي ګوندونه، مثلا کله چې په خبرونو کې د سیاسي ګوندونه څخه یو څوک راغواړو، هغوی وایي چې تر ډېرو حده پورې هغه ملي پروګرامونه چې په افغانستان کې دي، د دې تر څنګ ملي برنامې چې دي، د هغې لپاره کله چې دوی طرحې وړاندې کوي، هېڅ وخت د دوی طرحې ته پام نه کېږي. او دا اوس زموږ او تاسو ګوره، په ټوله کې زموږ او تاسو ملي شورا هم په دې باندې دغه قانون چې دوی ته ورغلی، دوی چې په اوس کې موږ او تاسو ملي ګوندونه او هغه موږ او تاسو حزبونه نه لرو، او ضرورت نشته دی چې په دغه انتخاباتو کې دوی ته موږ دومره غټ اکثریت ورکړو. دا خپله تر کومه دا پورې مایوسوونکې خبره. دا منم واکمنه ډله ټپله چې په هر ځای کې وي، هغه غواړي چې نو لوی ډله باندې تاثیرات راولي، هغه ډلې خاموشي کې، تر څو په راتلونکي کې بیا هم واکمنه ډله بریالی شي. خو نورې ډلې سیاسي شعور لري، په سیاست کې قدم یې خوي، هغه نورې ډېرې داسې لارې چارې شته چې حکومت ته ځان ورځي، کې د حکومت په ځینو مسایلو کې ځان ورګټ کې، ځینې لارې چارې شته، قانوني لارې چارې شته، قانوني فشارونه شته چې په حکومت باندې وکړي. دا چې دلته سیاسي ډلې ټپلې کمزوري دي، هغه سیاسي شعور یو کمزوري دی، د غذای ته ځکه نشو رسته. دوهمه خبره، اداري اصلاحاتو باندې رزو. ګورې زبي صاحب، اداري اصلاحات په دې معنا چې په یوه اداره کې سمسمکۍ راغلی وي، په اداره کې ډېرې غیر قانوني چارې نه وي کېږي، غیر قانوني چارې وي، خو داسې نه لکه افغانستان چې په نړۍ کې اول نمره شو. څه موده وړاندې د سوریې نه وروستو افغانستان په بډو رشوتونو کې دویم نمبر وو، اوس پاول نمبر شو. ګوره دا ولې دا چې دلته د اداري اصلاحات چې دي هغه کمزوري دي. کمزورتیا په کومه بڼه؟ بډې رشوت شته دی، خپلګروي دوستي شته دی، وسیتې په کې شته دی، کار اهلي کار ته نه دی سپرل شوی، داسې نور څه ورپسې راواخله. دې ته اداري اصلاحات ویل کېږي چې اداري اصلاحات کمزوري وي. همداشان ځینې چارواکي دي، وروره سهار چې راځي ټول روډونه دغو چارواکو بند کړي وي، دغو مامورینو بند کړي وي، کله چې ادارې ته ولاړ شي هغه څه چې دوی کار وکړي نه دی کړی. زه یوه بهرني هیواد ته په سفر باندې تللی وم. زبي صاحب، د بهرنیو هیوادونو کې د مشرانو عزت ولې شته؟ چې هغو مشرانو یې خپل وطن ته ډېر څه کړي وي. که چیرې زموږ افغانان د بهرني هیوادونه وګوري، په تلویزیون کې خو یې ګوري، د خپل مشران به په بنجانو په څخه هګیو باندې ولي. ولې مونږ 15,000 کلن تاریخ لرو، بالکل لرو، احترام ورته لرو، خو مونږ څه وکړل؟ دغه مشرانو مونږ ته تر ډېره بریده پورې څه وکړل؟ له پخوانیو نه راتېر شه، د اوسنیو مشرانو. ګورئ، مونږ دا وایو چې دلته اداري اصلاحات چې دي کمزوري دي. سیاستمدار تر چې سیاست ته دانګي، تر ډېره دې پورې دانګي چې خپل جیبونه ډک کړي، خپل ځانونه ورسوي، په دې کې نه وي چې سیاست څنګه اقتصادي پالیسي لري، سیاست څنګه بهرنۍ پالیسي لري، سیاست څنګه اداري پالیسي ولري. په دې کې تر کومه دا پورې په ټوله کې نړیوال په دې کې موږ تاسو ملامت بدلی شو، پاتې راوستی شو. ډېری بحثو کې خپل افغان حکومتي چارواکي دې ته اشاره کوي، کله چې په دوی باندې کوم هغه پورې کېږي، دوی بیا وایي چې په دې کې ټول نړیوال پاتې راغلي دي، او دوی نړیوال نه دي پرېږي چې دلته مثلا اصلاحات رامنځته کړي. دا تر کومه دا پورې واقعا ستاسو په نظر یو قناعت بخښونه؟ زبي صاحب، زما په نظر دلته چې نړیوال راغلي دي، دوی به خپل اهداف لري، خپل اهدافو ته به ځانونه رسوي. دا چې دوی په زرګونو کیلومتره مزل کوي، دلته راځي، خپل اهداف لټوي، د مونږ ولې ونه شو لټولی؟
ګوره نړیوال د پوی درو کې هم نه نتلې دي خلکو ته ویلې دي چې تاسو غیر قانوني چارې وکړي نړیوالو خو په ملیونو کروڑاو پیسې ورکړي کنه ورته ویل چې د سرک در جوړ کړي د کلینیک در جوړ کړي د مکتب در جوړ کړي خو د خپلو کسانو څه وکړل ما زه کله کله د افتتاوي چې کیږي دته مې زنه کسان غواړي نو تاسو یقین وکړئ چې په خوست کې یو کلینیک جوړ شو د هغې کلي نفر شرکت و هغې په دومره کم کیفیت سره جوړ کړی و چې که د هغې کلي کوم دښمن و هم که هغې به هم دومره جوړ کړی وای هغه خلکو خارجیانو ورته ویل چې نو دا خو ستاسو خپل کلی دی بل کوم هم نه دی بل ولایت هم نه دی بل هیواد هم نه دی نو تاسو ولې دومره خیانت وکړو ګټه خوند کوي پیکې وایي کوي اصولي قانوني ګټه نو دا چې بهرنیو دوی ته پیسې ورکړي چې کار پی وکړي سرک پی جوړ کړي کلینیک مکتب بل عامن منفیا ځای پی جوړ کړي د مونږ چارواکو خپل له هغې نه سمه سره نه ولنې نو مونږ په دې کې هم نړیوال ګرم وبولو په دې کې به یې ګرم وبولو چې امنیت یې سم نه شو راوستی نورې ستونزې په کې شته دی په دې کې هم ګرم وبولو چې پیسې هم ورکړي د خپل افغان خپل کور سم نه کړو جوړ یا خپل افغان دی هغه کار سمه سره نه ونکړه نو په دې کې خو غلطه ملامتیا چې په چا ورچوي نو بیا خپل هغه څوک ملامت رخه سب تاسو فکر کوئ اوس که راشه خپل تاسو د افغانستان قومونو په واسطه شرم رسیا لستی خلک تاسو ولایت ته سفرونه لرئ د قومونو سره کښېنئ خلک څه ډول اصلاحات اوس په دغه اوسنیو ادارو کې غواړي د کومو ستونزو سره دوی ځورېږي کوم هغه موضوعات دي چې هر ورځ دوی ورسره لاس ګرېوان دي او د دوی د خپل کار د خلاصون دپاره هغه نه ترسره کړي او څه ډول اصلاحات ته دوی ضرورت لري بسم الله الرحمن الرحیم د لمر تلویزیون ټولو لیدونکو اورېدونکو او کارکوونکو ته سلامونه او نیکې هیلې وړاندې کوو سعادت صاحب لکه تاسې مهرباني وکړه موږ خو البته په ولایتو کې په اطرافو کې له خلکو سره ناستې ولاړې لرو له هغو سره جلسې کوو هر وخت ورسره کینو د هغو نظرونه موږ ته معلومیږي نو د افغانستان خلک چې دي خصوصا په ولایتو کې له مرکزه د باندې په کلیو بانډو کې یا په ولایتو کې خلک له دولته ډېر خفه دي د افغانستان له دولته ځکه خفه دي چې په لس کاله کې د افغانستان موجوده دولت او چارواکي په دې ونتوانېدل چې یا خپل دولت په پښو ودروي یا یې په هغه ملي او بین المللي اصولو برابر کړي او نه داسې دولت یې په پښو نه ده درولی لکه څرنګه چې ضروري او لازمي وه په ملکي او نظامي چارو کې په سیاسي چارو کې بلکې خلکو ته هم هیڅ نه دي کړي خلک څومره ورسره همکار و د دولت سره تر څو دوی په یو ډول سره مخته لاړ شي متل دی وایي یو لاسته خټک نه خیژي خلک هم ورسره همکار و د محلي اداراتو سره تر څو هغه هلته کونه په دوس ډول سره ترسره شي نو خلک طبعا چې د یو څوک د یو وطن اوسېدونکي هغه غواړي چې خپل وطن جوړ کړي د خپل وطن ته کار وکړي خپل وطن ته خدمت وکړي اما دا کار او خدمت هغه وخت کېدی شي چې یو چا ته چانس برابر شي دلته لکه مخکې چې ورونه وویل د افغانستان حکومت یعنې په دې سترګې نسو پټولی د روابطو د ضوابطو تر منځ بیخي بیلانس نه ده برابر یعنې روابطو ته هیڅ توجه نه کیږي ټول ضوابطو باندې کیږي نه تجربه خلک په دې دولت کې اکثریت به ویایو چې نه تجربه خلک دي دا په ګروپو حزبو پورې تړلي خلک دي وینو یې نو کله چې دغه روابطو باندې راځي ستاسو په نظر باندې دلته او دا داسې دي نو خلک هم د خلکو روابط له دولت سره ورو ورو کم سو فاصله زیاته سوه واټن زیات سه په دولت کې دغه اختلاس او رشوت او دا بربادي او دا تباهي ډېره زیاته روانه ده اوس وګوره جهانیان اعلانونه کوي چې نور موږ افغانستان ته مثلا کومک ورکوو دا به له افغانستان سره موږ شرطونه ږدو چې تاسې به دا څه وړ مصرفوي نو دا ډیره د خجالت خبره ده د افغانانو لپاره د افغانستان لپاره د افغانستان د دولت لپاره چې کومکونه راځي او ټول حیف او میل کیږي او ورکیږي معلومیږي نه مثلا کارونه کیږي یو سرک جوړیږي سرک جوړیږي یو 50 میلیونه ډالر یو سرک ته مختص کیږي دا سرک راځي بل اخره په شل یا 15 میلیونه جوړیږي یو خو د کار کیفیت ډیر ټیټ شي دوه مغه سرک جوړ شي یو کال یا دوه کال دوام نه کوي نو د خلکو د دولت ترمنځ فکر کوم فاصله ډیره زیاته شوې ده د خلکو او ما په هوای کومه کښته رسیدلې په اوس کې نه مخکې کوم غوښتا د موضوعات اشاره وکړل ته اوس بیا هم هغه کسان مخکې راځي صبر ته اشاره وکړه چې ځینې تنظیمونه یا حزبونه هغه کسان وو چې په تیرو کې دوی همیشه بل سره وجلي وو او همیشه د ملت هغه سره باندې دوی خپل معاملې سره کړې دي بیا غواړي چې بیا هم دا ډول وکړي وخت ځان ورسوي
اوس د ملت اما په هوای کومه کچ تر رسیدلې هم دغه کسان چې دوی په سره تجارت کړی دغه کسان اوس دوی په درست ډول سره پیژندګلوي لري او څنګه نو که چیرې ده چې د افغانستان دولت وغواړي چې آینده له مشکلاتو ځان خلاص کړي او له دې بحرانو راووځي او افغانستان آینده یې ښې خواته سوق کړي او افغانستان د دنیا له سیالانو سره سیال کړي نو د افغانستان دولت د ما په نظر اول خدا په کار ده چې په مجموع کې په دغه افغانانو کې هغه د افغانستان په هر ولایت کې په هر ګوټ په هر کلي کې سي باید یو ملي روحیه په دې خلکو کې پیدا شي متاسفانه د موږ دولت په دې کې ډیر پاتې راغلی ده چې په خلکو کې یو ملي روحیه پیدا کړي کله چې دولت په دې کامیاب شي او په دې بریالی شي چې په خلکو کې یو ملي روحیه پیدا کړه خلک رابدار شي راپورته شي او یو احساس مسؤلیت وکړي اوس خلک بې پروا پراته دي هغه داسې فکر کوي چې دلته یوه اداره موجوده خو ده خو دا اداره یو سیاسي بصیرت یو داسې زعامت به نه لري چې هغه خلک رهبري کړي هغه په ملي سطحه په بین المللي سطحه د خپل ملت رهبري کړي خپلو خلکو ته کار وکړي داخلي او خارجي اړیکې په منظمه توګه په مخ بوځي بدبختانه به ووایي دلته یو بهترین زعامت نشته د افغانستان د موجوده زعامت د خپل نظر ده ډیر کمزورترین زعامت ده د افغانستان د سیاسي واکداران چې دي دا ډیر کمزوري دي یعنی دا په داخلي سطح او په بین المللي سطح ډیر کمزوري دي دا په دې نه دي توانېدلی چې له جهان سره خپل سیاست عیار کړي او یا خپل خلک په ځان راټول کړي په دې اړه باندې هغه قومي ناست یا قومي مشران چې مثلا دوی هغه کوم ناس سره لري دی تر څنګ د خلکو ترمنځ دغه ډول ستونزې چاوري تر اوسه پورې څه شوي دي ستاسو په نظر باندې خو دا دولت تاسو خپله تعریف ځینې وکړو او بیا خو دوی کله چې په اداري فساد کې بل خو څوک نه دي همدغه څوک چې اوس په ټیم کې دي همدغه کسان چې اداري فساد کې دوی لاس لري دی تر څنګ قاچاق کې دوی لاس لري په نور نور مواردو کې دا دي استاد ګوري چې هر ورځ په پارلمان کې څه حال تیریږي او یو په بل باندې تورونه لري او دغه ټول موضوعات تر اوسه پورې قومونو څه کړي دي ستاسو نظر باندې خلکو څه کړي دي دغه څخه د خلاصون لپاره تونس هیواد مثال ورکولی شي یو کسر بې عدالتي کې هغه راځي پارلمان مخکې ځان ته واره چي بالکل هغه نه خلاصي دلته خلک تر کومه د پورې پاتې بولي په دې نو خلک خو په دې کې واقعا تر یوې اندازې د خلکو مسؤلیت هم ستاسو خلکو خپل مسؤلیت نه ترسره کړی دا باید راپورته شي د خپل چارواکو سره جدي خبرې وکړي او هغه په دې باندې پوه کړي چې وروره د تاسو چې کوم په خط سیر باندې روان یاست د خط سیر مناسب نه ده د ملک لپاره د ملت لپاره د خلکو لپاره د خارجي او د داخلي پالیسي لپاره نو خلک به کده شي وي په خلاص لنډو الفاظو وي خلک له موجوده دولت ډیر مایوس دي خلکو ډیر کوشش کړي اما چې سړی یو قدرت ونه لري هغه به څه وکولای شي مثلا په چوکیو باندې په اداراتو کې ټول د ډلو ټپلو خلک قابض دي هغه د خپل ګټو په خاطر باندې د وطن ګټې هېري کړي ملي ګټې تر پښو لاندې کړي د شخصي ګټو نو خلک هم د مایوسي ز فکر کوم اخیری سر هتر خلک کوشش کوي خو دولت لنه توجهي په وجه باندې یا د خلکو خبرو ته غوږ نه نیول یا نه همکاري کول د خلکو د نهایت مایوسي سبب ګرځېدلی دي دا واټن ورځ په ورځ زیاتېږي سلامات اوسئ یو صاحب سید خو افغان حکومت په لاس یو لس دولس کنه کې ونه تواند چې اداري فساد پر وړاندې مبارزه وکړي یا ونه تواند یا نه غوښتل چې په دې اړه مبارزه وکړي ستاسو نظر باندې اوس خپل ولسونه څه کولای شي چې دغه ستونزه د حل لپاره په حکومت باندې فشار راوړي او دغه ستونزه د حل هغه پیدا کړي لار ساده صاحب اصل مشکل په افغانستان کې نو احساساتي یو والی لرو په تاور د مثال هر کله چې په افغانستان باندې مهرانه د خانه یارغل شوی دی دیو فوری یا په اصطلاح د مغه ضروري احساسات په مقابل کې افغانستان پاتې دنه همې قرباني ورکړي هم په اصطلاح باندې هغه ځان د هغه نه ژغورلی دی دلته په افغانستان کې بنسټي یووالی موجود نه دی قومونه بعد بنسټي یووالی منځته راوړي ګوره که ټول د تاریخ ته موږ فکر وکړو هغه ماریانا او خرافان یې پرېږده د احمدشاه بابا د زمانه چې افغانستان نقشه د ندې کورې د مځکې په مخ باندې جوړه شوې ده حتی په پاس د تیمورشانه تاسو ګورئ چې د قدرت دپاره چې دلته بهرنۍ لاسونه هغه کړي دي ورور ورور ړوند کړی دی ورور ورور وژلی دی څوک د انګریزانو په آسانه باندې راغلي دي څوک د روسانو په ټانګانو راغلي دي څوک د بهرنیو په تیارو کې راغلي دي
متاسفانه چې دغه ملت دغه 300 کاله کیږي خوله بنده ده او د خپل دي حقوق دفاع لپاره غوښتنه نشي کولی. حاصل قومونه باید یوه سلسله د هغه باید دوی راسره ټینګه کړي. دلته په نامه د کورنیو موږ جنګول شوي، دلته په نامه د مذهب موږ جنګول شوي، دلته په نامه د اقوام موږ جنګول شوي، دلته په نامه د مذهب موږ جنګول شوي. اما دغه د ټول د تاریخ کې د دغه سرګذشت نه موږ دغه پند وانخستی چې په نورو ملکو کې چې څوک یوه اشتباه کوي په اصطلاح سهوه کوي هغه د خپل اشتباه نه دوی زده کوي، دوباره هغه اشتباه نه تکراري. اما متاسفانه په افغانستان کې بدبختانه چې هر اشتباه مو کړی دوباره هغه اشتباه تکراروو. ګوره تر ننه ورځه پورې که رئیس جمهور راغلی که پاچا راغلی دی چا اصلي بنسټي یا په اصطلاح افغاني هغه یې نه دی پېژندلی چې دا څوک دی، څومره تجربه لري، څومره لیاقت لري، څومره اهلیت لري، آیا دا واقعا په افغانستان خلکو باندې زړه سوځي که نه د بلې خانه راغلی. دغه جناب رئیس جمهور هم چې کله په اول باندې ځان کاندید کوي خلکو د پښتنو په نامه باندې چې ودره پښتون دی پښتانه لاړه دی ته دته رایه ورکړه رئیس جمهور یې کوي. متاسفانه دومره بده کړدی چې ده د پښتنو دپاره وکړ، دومره چې پښتانه ده وځپل هیچا نه دی ځپلی. دلته اساسي مسله دا ده چې قومونه باید بنسټي یووالی څه ډول رامنځته کېدای شي جناب صاحب صاف نظر بونه څه ډول قومونه کولی شي بنسټي یووالی دا ډول ستونه که تاسو شراو کې پاکستان پر وړاندې چې یو غږ وشو مثلا په ټولو ولایاتو کې لاریون دی احساساتي یووالی خو نن دلته اداري فساد دولس دیارلس کاله کېږي د اوسه نه وخت موږ تاسو وګورو هر ورځ خلک ورسره لاس ګرېوان دي، یعنې داسې کسان دي چې هغه 15 کاله کېږي دوی دعوه تر اوسه پورې هغه دول محکمې ته نه رسېدلي. نور موضوعات چې خلک سخت ځورېږي ده پرته د دې نه ګوره شرداد صاحب که موږ تاسو دغه بازار ته ووځي د موچي نه نیولې تر په خپله رئیس جمهوره پورې ټول په فساد باندې اخته دي. دکاندار ته ورشي وروره پوه شوې که نه بازي درکوي، که مثلا نجار ته ورشي بازي درکوي، حتی د خپل دیقان دی چې دغه مځکه ده ورسره ده تا ته بازي درکوي پوه شوې که نه. ټول په همدغه چل او فریب کې دغسې په دې سلسله باندې دوی هم اخته کړي دي. دا په دې معنا باندې ده ګوره دا خلک ولې د افغانستان هغه دی هر قدرت ابر قدرت چې یو ملک ته ځي هغه کوشش کوي چې په هغه ملک داسې یو ټیم جوړ کړي، داسې یو حکومت جوړ کړي چې هغه ډېر ضعیف حکومت وي تر څو دوی وکړی شي چې هغه خپله ستراتیژي خپل اهداف مخته بوځي. متاسفانه په افغانستان کې هم دا دی ګوره په دیولسو کالو کې خارجیانو باید په اول کال کې دویم کال کې درېیم کال کې څلورم کال کې پنځم کال کې شپږم کال کې چې لیدلی چې دا حکومت نه شي کولی، دا حکومت مثلا فساد نه شي درولی، قاچاق نه شي درولی، هغه نه شي درولی، باید تغییرات منځته راغلی. دوی په کورنیو چارو کې مداخله سي فکر کوي چې بیا به د ملک خپلواکۍ ته پوښتنه نه راځي. سعدات صاحب زما هم په حکومت کې کار کړی دی تقریبا نهلس کانه ما په دې حکومت کې کار کړی دی. زه په خپل شاید عیني یم هر تقرری چې کېږي هغه چې شورا امنیت کلته بهرنیان ناست دي، اما هغه بهرنیان تر څو چې تصدیق نه کوي هغه څوک مقرروي نه، بالخصوص په لوړې پوستو کې درته ښیم دلته اهلیت نشته، دلته لیاقت نشته، دلته بل نشته. دي په هغه چپ سه دي ګرځي چې هغه ضعیفترین شخص وي هغه راولي په حکومت کې مقرر دي. دغه حکومت ولې دغه پورته نه کړو چې نړیوال په دوی باندې فشار وړي چې اداري فساد ورکه دغه کار وکړه، نو دوی ولې ورته وایي نه یوه دوی غږ پورته کړی چې په دغه موضوع کې په مستند ډول سره دغه دي پلاني هېواد یعنې دغه هېواد دغه کس دی چې موږ ته ویلي چې باید دغه کار داسې وشي او دا داسې ونه شي، خو تر نه پورې دوی چوپ پاتې شول. یعنې په دغه چوپتیا خپله څه فکر کوئ چې لوی یو خیانت دی ته موږ تاسو نشي ویلی د افغانستان د خلکو پر وړاندې؟ ګوره زه تا خبره بالکل تصدیقوم. زه به ډېر ساده مثال درکړم. سادات صاحب د دې هیڅ چې چښتن نه یو دم خدای پوه شي کنه ورقه درا ګرځي د کور چښتن کې د موټر چښتن کې د بلند منزل چښتن کې د باډي ګارد چښتن کې د بهترین زرو موټر چښتن کې آیا تا زړه کې جناد د لاس اور کې؟ نن په دې حکومت کې داسې کسان دي چې تر پرونه پورې د خپلې د ډوډۍ خوراک پیسې نه درلودې او نن په اصطلاح باندې بلند منزلونه په ټول ښار د کابل کې معلوم دي. هغه چیرې دغه شی د لاسه ورکوي وخت چې یو څوک ګټه یې په کې هغه نه هېڅ وخت نه غواړي چې ګټه په نوره دنیا کې. سادات صاحب زه هم ما که څلور ملکه یا پنځه ملکه مې په دنیا کې نه وي لیدلي، نور ټول د دنیا ملکونه ما لیدلي دي، ټول دنیا ملکو کې ګرځېدلی یم. په نوره دنیا کې یو نفر ځان وږی کوي یو لک نفر وږی مړی، په افغانستان کې یو نفر ځان مړی یو لک نفر وږی کوي.
بدبختانه دغه هغه دی موږ اصل ټول هغه په اقوامو په د عام ملت کې دی د موږ عام ملت کې دی چیرې ملای وتړي ګورې دی هر خارجي په هغه کې چې ملا تړلی چنګیز ته شکست ورکړی اسکندر ته شکست ورکړی انګلیس ته شکست ورکړی روس ته شکست ورکړی په اصطلاح باندې یعنې هر ابر قدرت چې دلته راغلی دا اوس ګوره په رڼا ورځ باندې موږ وردګو ته نشو تللی په رڼا ورځ موږ په لوګر کې ګرځېدای نشو په رڼا ورځ موږ پکتیکا ته نشو تللی په رڼا ورځ ورته د اوس سمته شمال ته لاړ شه بدخشان ته لاړ شه مثلا جوزجان ته لاړ شه د اوس فاریاب ته لاړ شه ولسوالۍ د قیصار ته نشو تللی په رڼا ورځ باندې دا څه شی دی چې هغه کسان چې د دوی شخصي منافع په خپل نظر کې لري اوبه یې خټې کړي خپل مایان نیسي پروا د افغانستان نه د خلکو لري نه د افغانستان د عزت لري ګوره په دې لس کالو کې که نه د ګوشتکې 15 کیلومتره په دوام کال باندې دوی مخته راغلي په قندار کې 50 کیلومتره مخته راغلي دا یوه مثلا د اوس تا خپل حکومت ګورم د امریکا بهرنی چارو وزیر مرستیال وایي چې زه د ډیورنډ خط په رسمیت پیژنم او دا دلته اوس نظامي تړون ورته تړي ستراتیژیک ملګری هم دی آفرین در صورت چې هغه خلی د ما حق حقوق پردی کسانه ته ورکوي او بیا زه لټېږم د غسره نظامي تړون تړمه دلته ګناه د چا نه نو دې ملک ته بنسټي یووالی ضرورت دی سادات صاحب چې بنسټي یووالی راشي یو څوک چې حکومت غواړي چې څنګه هغه کې لکه څنګه چې ډاکټر صاحب درته تشریح کړه په سیاست کې باید تاسو څوک کسان راولي چې هغه په سیاست وارد دي هم په بهرني سیاست وارد دي هم په داخلي سیاست باندې وارد دي او په څنګ کې داسې یو ټیم وي چې هغه سالم ټیم وي هغه صادق ټیم وي هغه رښتینی افغاني ټیم وي داسې ټیم نه یي چې څوک په روسیا پورې بسته یي څوک په انګلیس پورې بسته یي څوک په پاکستان څوک په ایران څوک په مننه کوي نور سم شاله بیرته سره ګرځم اکسب په دا موضوع باندې کوم لږ بحث وکړو تر کله پورې مثلا امکانات هم زده تبرا او نړیوال ټولنه امکانات هم درته برابرې ټیم هم تاته رامنځته کړي پالیسي هم تاته جوړه کړي او خط سره هم دروښي نو بیا څه فکر کوي چې دا بیا انسان خو دا رقم هغه نه کیږي خو انسان ته خپل هغه امکانات په لاس کې ورکړه او هغه خپله پوهېږي چې د ده د کور کوم ضروریات دي څه شته دوی ضرورت لري هغه کارونه پرې ترسره کړي دا کمزوري چېرته دلته د ملي پیوستون په نوم ان اس پي په نوم باندې یو پروګرام دی نو دا د په کلو کې یوه شورا جوړیږي خلکو ته وایي چې تاسو خپل ضروریات چې دي مونږ ته یې په ګوته کوي که نه هغې دپاره بیا پیسې ورکوي که د اوبو وي که د کلینیک وي که د شورا دپاره کوټه څوک چې په جوړوي که مسجد په جوړوي که مکتب هر څه چې په جوړوي ګوره دلته تر ډېره بریده پورې داسې وشول دلته پیسې بیخي زیاتې راغلې خلکو ته وویل شول چې تاسو په دې باندې کار وکړئ منو چې ډېرې پیسې بهرانیانو خپل هم له ځان سره یوړي خو هغه پیسې چې د غریب په نوم راغلې د افغانستان د ابدولو په نوم راغلې د هغې ولې سم منیجمنت اتیا میلیارده زر تنه د افغان حکومت ته په ولکه کې ورکړي چې دوی مصرف کړي چې یو میلیارد زر میلیونه ډالر کې ډېره غټه پیسه دلته ګورئ دغه واکمن چرواکي چې دي دومره د دوی منیجمنت دومره د دوی حساب کتاب کمزوری دی چې د خپله د افغانستان بودیجه چې دا کلنی هغه په سمه توګه نشي مصرف کولی بیا به د نړیوالې ټولنې هغه مصارف چې دي څنګه دوی په سمه توګه باندې مصرف کی نو که مونږ د نړیوالې ټولنې نه غوښتنه دا ده مونږ د چا د ابدۍ خلاف هیڅ کله نه یو د نور هیوادونه چې ښایسته دي ښکلي دي پاک سترا دي دا په دی چې ټول کارونه حکومت نه دي کړي عوامو کړي دي بلډینګونه یې جوړ دي پارکونه یې جوړ دي ښایسته کورونه یې جوړ دي نو په خلکو هم تر ډېره په خلکو هیواده بدیږي مونږ نه د چا د بلډینګ خلاف یو نه د چا د ښکلي هوټل د حجرې خلاف یو نه د چا د مرمۍ زید د موټر د بل څه خلاف یو خو په دا معنا چې هغه پیسې زما نه وي زما د کونډې د غریب د یتیم د ولس د بیت المال پیسې نه وي چې په خپل همت یې ګټلې وي د بیا یې خلاف نه یو که داسې وي چې دلته نړیواله ټولنه په مونږ نیکي هم راړوي مونږ ته پیسې هم رکوي ستا په لاس یې رکوي وروره ستا په لاس یې چارواکي رکوي چارواکي ته هغه پیسې ما ته نه رسوي زما په هغه روا کار یې نه لګوي ځان ته یې لګوي د دغه خلاف یو
سخت خلاف یو د نړیوالې ټولنې نه مغوښتنه دا دی چې که تاسو له افغانستان سره مرستې کوئ سم شرطونه پکیږدئ تر څو دغه پیسې چې تاسو یې مرسته کوئ د افغانستان کونج کونج وګړي وګړي ته ورسېږي. اوس چې د امنیتي تړون موضوع دلته مطرح شوې ډاکټر صاحب، داسې ویل کېږي چې افغان حکومت ورته ویلي چې مرسته راسره کوئ بې شرطه به مرسته راسره کوئ، ځکه بیا غواړم امنیتي تړون درسره لاسلیک کړم، داسې ګنګوسې دي. ګورئ بیا هم وایم چې د چا د ګټې خلاف نه یو، د بهر نه یوه روپۍ چې یوه افغان ته ورځي شل ځلې دی راوړي په قانوني لحاظ، نه دا چې هلته د غریب په نوم راوړل شي هغوی ته هغه خپلې په ګټه باندې استعمال کړي. د خوست ولی عبدالجبار نعیمی صاحب چې دی هغه یا به ښه وي یا به بد وي، د هر چا خپل کار دی. خو دوی وګورئ اوس یو پروګرام پیل کړی دی، د یوه اونۍ کې کیدونکی هم دی چې د خلکو نه مشورې غواړي. یوه خبره، دوی په دې تېره موده کې یو شمېر د قاضیان نور کسان دغه راونیول بندیان یې کړل. اوس یې خلکو ته اعلان کړی دی چې که په اداره کې که رئیس دی که ممور دی که بل حکومتي چارواکی دی، تاسو موږ ته سند پرې راکئ، سند پرې راکئ چې دغه مامور دا رشوت اخیستی، دا غیر قانوني چاره کړی دی، نور مونږ ته پرېږدی، قانون ته یې پرېږدی. اوس مونږ داسې وایو چې دلته په وزیر باندې دوسیه شته دی، په ولی باندې شته دی، په وکیل په نورو کسانو حکومتي چارواکو باندې شته دی، د وزیرانو نه لوړې دوسیې دي چې شتون لري، د وزیرانو د سطحې نه لوړې دوسیې دي چې دا لوړ به څوک دی، دا لوړ څوک دی، او دا دوسیه شته دی. ګورئ مونږ دروغ نه وایو، زبی صاحب مونږ حقیقت وایو، رښتیا وایو، تل د عوامو خلکو په ژبه باندې خبرې کوو. ته به ووایې چې چیرې د دوسیې، ما ته ثبوت راکړه. زه به تاسو ته ووایم زبی صاحب چې دا ثبوتونه دا دوسیې له لودین صاحب سره دي، د اداري فساد پر ضد چې کومه اداره چې دا هغې سره دي. نو که څوک مونږ ته وایي چې ثبوت راکړئ، از ما ثبوت هغه دی، نو دا خو رعملي که کنه. د خوست تاسو بېلګه ورکړه ډاکټر صاحب، د خوست د بېلګې په ډول سره یاد کړو چې هغلته مثلا زه پکې بلد یم، ولایتي اداره مثال ورکړه، یعنی ولایتي اداره هغلته دا کار شروع کړی دی، بیا وروسته هغلته څه فکر کوي چې دا ډول یو پلان او دا ستراتیجي په ټولو ولایتونو کې پلی شي؟ هغه وخت هېڅ نه یو رئیس کوشش کولی شي، نه یو څارنوال کوشش کوي چې چانه رشوت واخیستی شي. عملاً موږ ولیدل هلته کسان بندیان شول، ګوره نیمګړتیا وو په کې وي، خو ګورئ دا مثبت قدم دی. د خوست چارواکي داسې وایي چې ګورئ په زما په اداره باندې نیوکه وکئ، وغواړئ مرستې وغواړئ، دا چې قومي مشران مدني ټولنې تل نیوکې کوي، خو لاړ شئ کابل ته، لاړ شئ هلته وزیر ته ووایئ چې دا زما حق ده، د ابیارۍ ریاست حق ده، د ابیارۍ وزارت، د کلو پراختیا وزارت حق ده، ولې د هغې ولایت ته پټو وخت سره نه دی رسېدلی؟ ګورئ دا یوازې د ولي کار نه دی، دا یوازې د بل ریاست کار نه دی، دا د مدني ټولنو قومي مشرانو نورو مجبوریتونه دي. موږ حق پی لرو چې دوی لاړ شي کابل ته، او کابل کې چارواکو ته ووایي چې د کلو پراختیا ریاست ته اوسه پورې بودیجه ولې نه ده راغلی، کال تیر شو، د ترانسپورټ ریاست ته بودیجه ولې نه ده راغلی، په نورو ولایتونو کې ملي بسونه شته، په دې ولایت کې ولې نشته؟ آیا دا د یوازې دي چې چارواکي کار دی؟ تل یوازې چارواکي هم نشو ملامتولی. ما د خلکو رول درته وخیلو چې حاجي صاحب تاسو پوښتنه وکړه چې خلک څه رول لوبولی شي. غټ رول لوبولی شي که خلک د ټولنې په خپلو حقونو پوه شي. مونږ د وزارت نه اضافه بودیجه نه غواړو، وزارت خو ما ته خو د خپل ریاست ته دغه بودیجه په وخت سره راولېږه که نه. نو بیا راغلم د لوړو چارواکو ته چې فساد په دوی کې دی، یوازې رشوت نه دی، دا فساد دی چې دوی یوه ولایت ته په سم وخت باندې خپله بودیجه نشي رسولی. دا غفلت کې راځي، دا په قانوني لحاظ دغه باید زما دغه وکیل چې اوس پارلمان کې ناست ده، د بې اتفاقه وکیل، د نا اهله وکیل چې اکثره یې په غلطو رایو باندې راغلی دي، دوی دا وزیر دا باید وڅېري، دا باید کنټرول کړي، مانیټور یې کړي، له هغې وروسته ورته ووایي چې ته کار کوې که نه یې کوې، اوس د استزادې پاره راشه. هغې وخت کې استزادې پاره غوښتل کېږي، داسې نه چې یو وزیر به کار هم کوي، ته یې په شخصي هغه باندې استزادې پاره راغواړه، چې راغواړې بیا به داسې سلوک ورسره کېږي لکه دې وکیل صاحب سره چې وشو. ډېره مننه کور ودان صاحب. صاحب تاسو ته راشو د انتخاباتو په اړه باندې هم په دغې ناسته کې خبرې شوې دي، دلته په دوی یو موضوع ته اشاره کړې ده چې راتلونکي انتخابات هم باید شفاف ډول سره ترسره شي. لرو پرتو سیمو کې تاسو چې هغلته د خلکو سره ګورئ، تر کومه ځای پورې خلک دې ته امادګي ښیي چې راتلونکو انتخاباتو کې واقعا دوی ګډون وکړي، او تر کومه ځای پورې دغه تېر انتخابات چې ترسره شوي دي هغې څومره یعنې خلکو دپاره یو ډول مایوسه نه هغه جوړ کړی دی؟ پارلمان انتخابات موږ تاسو ولیدل چې څو میاشتې د هغې ځانګړې محکمې پکې جوړې شوې، اخر ته 28 کسان څه ډول وختل او بیا څومره وویستل شول، خلک څه وایي په دې اړه باندې؟ نو خلک داسې فکر کوي لکه مخکې چې لس کاله مخکې اولین انتخابات وسوه، افغانان ټول راووته په ډېر
شوق سره په ډیر ذوق سره هغه راله د انتخاباتو ځایونو ته او ټولو خپلې رایې واچولې. متاسفانه په هغې کې مشکلات و ستونزې وې. اما د دو هم ځل انتخابات چې و په هغې کې واقعا ډېرې زیاتې ستونزې موجودې وې، ډېر زیات مشکلات موجود و، ډېرې ګډوډۍ موجودې وې. هلته ډېرې نقلي رایې په زور باندې، د ټوپک په زور، د مټ په زور باندې ولوېدې چې نتیجې ډېرې بدې وې. دا یو مهم اصل ده، یو پیژندل سوی اصل ده په نړیواله سطحه باندې، په داخلي او خارجي سطحه، چې انتخابات یوه بهترینه طریقه ده زما زعامت ټاکلو. نو خلک زه فکر کوم تر کومې اندازې چې زه معلومات لرم، خلک آینده انتخابات وتم ډېر داسې یعنی ښه نظر نه ګوري. د خپل رایې ارزښت څومره دوی ته؟ د خپل رایې ارزښت ډېر زیاته، خو خپل رایه یو داسې چاته ورکوي په یو امید سره ورکوي چې دغه ته زه رایه ورکوم، فرض که دا به یو کار کوي. بالاخره خپل رایه ورکي، هغه چاته چې ورکي هغه بالاخره خپلې وعدې نه پوره کوي. مثلا دلته دا مخکې شیانو کې ځینې مشکلات وو، جنرال صاحب وویلې. زه داسې فکر کوم یو څوک چې چاته کومک ورکوي، هغه خو کومک ورکي ورته چې وروره دا پیسې واخله، دا په کارو ولګوه. داسې یو سړی کومک هم ورکوي او بیا د کومک په ورکوونکي باندې تور هم لګوو، زما په نظر دا به سمه خبر نه وي. ځکه دا صلاحیت ظرفیت باید په موږ کې موجود وي چې دا کومک نړیوالې ټولنې راکړه، دا باید څرنګه مصرف کویاو. دوهمه خبره دا ده چې زموږ رئیس جمهور صاحب، چې رئیس جمهور دا ډېر محترم شخصیت، موږ ډېر احترام ورته لرو. ګوره، په صفت یو رئیس جمهور چې داسې مسؤولانه حرکت څوک کوي، لکه د دې تلویزیون او د راډیو له لارې ټولې دنیا ته وویل افغانانو ته چې تاسې پیسې پیدا کړئ چې په هر ډول یې له افغانستانه د باندې مه باسئ. ګوره، دا یو ګرین سیګنال ده دې چې غلاوې وکړئ، چورو چپاولونه وکړئ، افغانستان بانک چور کوي، کابل بانک چور کوي، هغه د سرمایې فرار په خاطر په میلیونو په میلیاردو ډالرې پټې کوي، دوبۍ ته یوسي، اولته ماڼۍ جوړې کوي، غټې غټې باڼۍ جوړې کوي، چورو چپاول وکړي، هغه د پرېنو سترګو وینو، هغه کومکونه چې له خارجه راځي په ځای د دې چې د غریب ملت، د غریبو خلکو په ژوند کې تغیرات راشي او هغو ته کار وشي. اکثره یې ولاړې په بله خوا باندې پسې روانې دي، او بله بدبختي پسې دغه ده لکه جنرال صاحب چې وویل، سرحدونه پسې رالاندې کوي. پاکستان 45 کیلومتره، ګوره څومره د شرم خبره ده. آیا دې ته موږ دولت ویلی سو چې دی له خپله سرحده یو کیلومتر، نیم کیلومتر، یو نیم کیلومتر یا دوه کوي؟ خو یوه خبره وه. دوهمه خبره رانه په دې کې تا هغه مخکې وویلې چې خلک د دې دولت په راتلو سره او د طالبانو په دې دولت سره په مزاحمت کې له واقع کېدو سره قومي جوړښتونه چې دي یا ملي ارزښتونه، دا یقیني درته هم ډېر کمزوري سوي دي. د دې دولت د نه توجهي له وجې د خلکو په منځ کې هغه قومي جوړښتونه چې و، مرکې به وي، جرګې به و، نرخونه به و، خبرې به وي، یوه خبره وه، په یوه به عمل و، دا یقیني درته هم ډېر ضعیفه سوي دي. دومره ضعیفه سوي دي چې بیخي خلک ډېر مایوسه دي. اوس دې تر شوري اخر صاحب، اوس د باسن سره ټول خبرونه هم پای ته رسیدلې. انتخابات څه ډول کولای شو؟ اوس هم دغه امکانات چې د ټاکنو خپلواک کمیسیون، افغان حکومت په لاس کې لري، په هغه امکانات باندې ټاکنې ترسره کیږي. خلک څه ډول باید څه وکړي تر څو دغه انتخابات شفاف ډول ترسره شي؟ د خلکو، د افغانستان د ټولو وګړو دغه ګډون په دغه انتخاباتو کې څومره دلته د انتخاباتو د شفافیت لپاره څومره لاره غوره کولای شي؟ زه فکر کوم دا مسؤلیت خو د موجوده دولت په غاړه ده، حتی نړیواله ټولنه هم په دې کې مسؤلیت ورسره لري. د ما په نظر خو دولت باید قوي له پاکو خلکو کمیسیونونه جوړ کړي، ډېر قوي کمیسیونونه جوړ کړي. هغه باید د انتخاباتو دغه پروسه وڅاري او پسې راتېر سه. خلک آماده دي، خو خلک په دې په تشویش کې دي. لکه جنرال صاحب چې وویل، امنیتي حالات خراب دي. اوس مثلا په داسې ولسوالۍ دي چې غټې غټې ولسوالۍ دي، په ټوله ولسوالۍ کې څوک د دوی جرات نه شي کولی چې هلته راشي پولینګ سټېشنونو ته د وسلوالو مخالفینو له لاسه، د دولت د ضعف له لاسه. هغه امکانات چې دولت یې په لاس لري، دولت له هغو صحیح استفاده نه ده کړې. که له هغو هم صحیح استفاده وکړي، نو زه فکر کوم چې دولت کولی شي، او دا د دولت مسؤلیت دی. بیا دا وخت له جان سره د بس سره ټول کې اوس په اخر دې موضوع ته اخر موږ تاسو دې تم سره رسیدو چې د لاس میاشتې هم لکه څنګه چې د دوله دوله سکاله دلته افغانستان کې اداري فساد شتون درلودو، ضعیف حکومت شتون درلودو، او نور ستونزې وي. خو راتلونکي انتخابات ته خلک یو ډول امیدواره دي. خلک باید څه ډول انتخاب وکړي؟ انتخاب باید شخص ته رایه ورکړي، هغه څه ته رایه ورکړي چې د هغه شخص ملي برنامې دوی وګوري، چې کومې برنامې دی په مخ کې لري، اقتصادي، سیاسي، او د خلکو د عامه پوهاوي لپاره اساس په نظر باندې باید څه وکړي. اما بن صادات صاحب نه نظر دی چې حتی زموږ هغه خفه ورونه چې د حکومت نه خفه شوي دي، که طالب ورور مې دی، که اخوانه یې دی، که هر څوک دی، باید دوی دغه فکر په سر کې ولري چې یا
یوازانه لاره د خلاصون د بهرنیانو نه یا د بیرون د فشار نه ملي وحدت ده. باید موږ د انتخاباتو په ذریعه باندې هغه داسې یو شخصیت پیدا کړو چې هغه په واقعا کارکردګي، اهلیت، لیاقت، شخصیت، کورنۍ ټول افغانستان ته معلوم وي. او د هغه په څنګ کې باید یو قوي ټیم باید موجود وي. دا د راشي دغه د جنګ د لار نه که چې څومره موږ دلته جګړې ته دوام ورکوو، اگر چې ګوره اعلان کوي حزب اسلامي م اعلان کوي تر څو چې یوه خارجي موږ په دې وطن کې به جنګ کوو که طالب ورور مم دی دا خبره کوي، تر څو چې جنګ شته دی دوی بهرنیانو ته خدای هم دا بانه ورته پیدا کوي چې ولا جنګ دی زه په دې ملک کې ماته خطر دی. او که چیرې په دې ملک کې جنګ نه و د ورورۍ لاسته ورکړو، مثبت رقابتونه راسه واخلو، درست دوه درې څلور ښه قوي حزبونه په دې ملک کې جوړ شي چې اساسي رقابتونه د مثبت رقابتونه واخلي، دا ملک د جنجال نه هم خلاصېږي، د مشکلاتو نه هم خلاصېږي، د هر څه نه. او ډېره مننه کوم صاحب، په لنډه وسه تاسو انتخابات ته تاسو په کومه سترګه باندې ګورئ؟ د خلکو زیات ګډون په دې انتخابات کې تر کومه ځایه پورې د انتخابات شفافیت دلته یقیني کولی شي؟ خورا ډېر مهم دی شفافیت. ګورئ، خلک باید د کاندیدانو غونډو ته ورشي، کاندیدان وپیژني، بیا خدای مکه لکه په وکیلانو چې وغولیدل، په نورو مشرانو چې وغولیدل، چې بیا داسې مونږ ونه غولېږو، مونږ خطا نه شو، یو قوي انتخاب مو کړی وي. د کاندید بهرنۍ پالیسي، کورنۍ پالیسي، اقتصادي پالیسي، د هغوی برنامې دې ولوستل شي، په هغې دې ځان خبر شي. نو د دې تر څنګ د کاندیدان د افغانستان هر وګړي ته، که د جمهوري ریاست کاندید وي، که د ولایتي شورا کاندید وي، د ولایت په سطحه د هر وګړي ته خپله برنامه ورسوي، خپل پروګرام دی ورته تشریح کړي چې دوی دا پروګرام لري، او خلک دې په دقیق ډول هغه کاندید وپیژني چې آیا دا د وکالت د جمهوري ریاست وړتیا لري که نه. نور دې د خلکو مړۍ هم وخوري، د خلکو ډوډۍ دې هم وخوري، خو ملي خیانت دې هېڅکله نه کوي. ګوري، د خپل اعتبار خرڅول دې نه غټه بغیر رتی نشته، غټ غټ پتی کول نشته چې څوک خپل اعتبار خرڅوي. د مونږ خپل اعتبار خرڅ کړو، خپل رایه مو خرڅ کړه، خپل دغه اعتبار بیا وایي چې خرڅ کړو، چې داسې نه اهل وکیلان د ځنې مو پارلمان ته راولېږل. ګوره، وکیل دا منه، جمهور رئیس دا منه چې د ګرد افغانستان پالیسي هغه ګرد افغانستان په یوه لوري بولی شي. که د جمهور رئیس د په نړۍ کې د خپل هیواد پاتې راوستو هم د دوی په لیاقت پورې اړه لري که مخته بوتلوم. ګوره، دومره مهمه ده د رایه. همداشان وکیل هم نو خلکو نه مهیله ده، ډېر دقت وکړي، ډېر دقت ده وکړي، کرایه ده ولګوي، وخت دې ضایع کړي، د غونډې ته دی ورشي، د غونډې جریان دی د راډیو تلویزیون له لارې واوري، په هغې که دوی ته په مفته د دوی برنامه په لاس نه ورځي، په پیسو دې واخلي، خو دغه دې وپېژني، کاندید دې. کور ودان صاحب، ریاخي صاحب، تاسو نظر په دې اړه باندې اخلو که په لنډه ورسره خپل وخت پای ته رسېږي؟ زه هم خپل وار سره په خلاص په دوو الفاظو کې که داسې ویم چې اولین مسؤلیت دولت ته چې خلکو ته باید زمینه برابره کړي چې خلک په آرامه او هوسا فضا کې راشي او خپل پولینګ اسټېشنونو ته ولاړ شي، د انتخاباتو مرکزونو ته اول ته رایه واچوي. دا د دولت مهمترینه وظیفه ده. کله چې یو څوک مطمئن نه وي هغه رایه اچولو ته نشي تلی، کله چې څوک رایه وانه چي د هغه حق ضایع سوی او هغه به یو سالم زعیم او یو رهبر نه یې انتخاب کړی. دومه خبر دا ده لکه سعادت صاحب چې وویلې، ډاکټر صاحب محترم، خلک باید په دې کې ډېر دقت وکړي، په دې کې باید ډېر فکر وکړي، هغه چا ته رایه ورکړي چې هغه واقعا د دوی په اعتبار یې چې کار وکړي. مخکې لکه اوس سعادت صاحب چې وویل، موږ بدبختانه به ویایو په دا پارلمان کې داسې وکیلان لرو چې خلکو په ډېر اخلاص او په ډېر مینه سره رایه ورکړي، اما په جای د دې چې هغه خلکو ته کار وکړي، خپلو ولایتو ته، خپلو ولسوالیو ته، یا خپل وطن دغه ګران هېواد افغانستان ته کار وکړي، بدبختانه هغه داسې کارونه کوي چې په هغه باندې هغه رایه ورکوونکي هم کته ګوري، ټول خلک هم کته پی ګوري. یعنی په جای د دې کار خو یوه نه ده کړی، بلکې نور داسې کارونه کوي چې منفي حرکتونه کوي. نو آینده انتخابات واقعا هغه اصل ده چې د سرنوشتونه ټاکي، دغه ټول د خلاصون لار همدغه ده چې یو ښه انتخابات او په دغه انتخاباتو کې پراخ ګډون خلکو ته پکار دا ده چې ښه انتخاب وکړي، دولت ته پکار دا ده چې زمینه ورته مساعده کړي. د انتخابات تاسو دونکو څخه هم ډېره زیاته مننه کوم چې زموږ سره ملتیا وکړه. تر بیا هم په لامې روانه، خدای سپارم، الله مو ملتیا.